region. Bismillahirrahmanirrahim da MP News sara zam sta surur sta su qurba Shahab Khan malgarunan maujood yu pa kota kale ki yo mahalla pirano kale watawai da pirano kale da de masharanu kasharanu aw da de zwananu na batapos kaw chi aya ratlun ke election 2018 chi kam election de aw da dizi chi kam MPA muntakhab kle shi no da dui da go na sa ghtana da no razai mung sarau sai da duna bada ghtana kaw razai mung Muhammad Ayub bhai jaan dara to hai che zama khuda sawal le zamung MP news nan yo ahma masala ra chota kede da balki stasu da kili da para da stasu da para mung ra wati kana no che next MP stasu ra stasu ghta na ti sada no zaka da ghtalu pa hawala ba nitas ta khabaro kam ni yaqinan che da time batir shi شپبم تیر شي ساربم راشي خو زمو چې کم ضرورتونه دي یا زمونږ کم محرومي دي هغه به ختم نه شي غټه مسله تاسو ته دلته صدا غټه مسله دلته مونږ ته د ایجوکیشن دا مونږ ته د هیلث دا مونږ ته د صفا او بو دا مونږ ته د کمیونیکیشن په حواله باندې د روډ دا دسی بیا دن نه ځین چې کم وړې وړې مسلې دي نو دا غي خو اډو سر نشته دا خو لکه دا ایجوکیشن په حواله زو تاسو دا خبره کوم چې زمونږ د کوټې آبادی کم چې د الیکشن په حواله باندې د بلدیاتي الیکشن د غربي او د شرقي دواړه 7000 د یو او 6500 د بلونو تقریبا دغه 13-14000 په آبادی باندې نن زموږ سره په کوټه کې صرف او صرف د وړو ماشومانو لپاره یو میډل سکول دی په کار ده چې دا هایی شي دا بیا هایر سیکنډري شي دغه شانتي کې بیا د هیلپ په حواله باندې کړه ته زه خپل ستونزې وایم زمونږ په دې دومره غټ کلي کې د یونین کونسل په سطحه باندې هو چې پای کې دا ابوی کم حدود راځي یا د کوټې د مضافاتو دلته زنګ سره بیو چو نشته دي نو په دې جدید دور کې مونږ هم د هیلث دغه نه سهولت نه بالکل محروم یو بیا د اوبو په حواله باندې کزو تاسو ته خبرو کم زمونږ د لاینونو د کمی زمانې نه خواره شي دي په کلي کې دننه هغه ټول د ټوټ پوټ شکار دي باغی کې ګنده اوبه راځي د هغې سره چې کم لکه د هیلث هغه مسله بیا د صحت جوړیږي دا خاص کر بیا د هیپاټایټس سی په حواله باندې د دغې ګندګۍ نه نو مسلې ډېرې زیاتې دي خو افسوس دلته تاسو ته چې سیول هسپتال یا کیجوالټی ایمرجنسی سیستم شته هیڅ نشته بس بالکل هیڅ نشته زموږ سره چې کم دی نو دا زمونږ د دې روډ دا کلینیک دی یو کلینیک بل دسی دی خو لکه د هسپتال په حواله باندې د کیجوالټی په دې ځای کې ګرانو کتونکو تاسو وکته چې دلته کې ایمرجنسی نشته که پرس که دلته ایمرجنسی شي څوک مریض یا سیچل پچاو شي نو د ټول نه مخکې خو که تاسو زموږ روډ ته وګورئ روډ هم داسې حالات دی او د دې پیرانو کلی د دې کوټې نه چې مریض به ریکورډ ته یا سیدو شریف ته دې ته رسوي نو د هغه سره خو به خپل عمل شوي که نه بالکل دغه شانتي هم دا چې کوم لږ مریض وي هغه چې کله منګوري ته رسي نو هغه بیا زیات بیمار شوی تاسو په نظر کې په راروان الیکشن کې کامیابی د چا ښکاري نو څنګه چې دا حالات ښه او دا کمې دغه چې دي نقشه چې موږ ته کومه پیش کیږي نو ما ته په دې حواله باندې د عوامي نشر پارټۍ راتلونکی حکومت ښکاري چې د خلکو دا رجحان دغه طرف ته دی ولی شو چې ډېره مهرباني ډېره نو زموږ خو دا مسئلې د ډېر وخت نه روانې دي دلته کې پلی ګراوند نشته جنازګاه نشته زموږ سره دلته های سکول نشته د جنکو های سکول نشته د هلکانو نشته او د لارې کوڅې زمونږ خو څه ډېر هدف پورې برابر شوي دي خو بیا هم د صفایې د پروګرام یا داسې ځای نشته نو پکار ده چې نوی ام پی ایس بر څوک راشي که د هرې پارټۍ یې خو چې په دې خبرو باندې هغه فوکس وکړي صحیح شو چې ډېر محمد آباد دا راته ووایه ورور جانه چې ستا په دې کلي کې د ټول نه غټه مسله څه ده مسله خو دلته کې سکول دی هسپتال دی او دا روډ چې اوس ډېر وخت وشو جوړ شوی دی هغې نه پس بیا نه دی جوړ شوی چې نیکسټ را روان الیکشن کې چې کوم ستاسو ایم پی اے منتخب کړی شي د دې علاقې د هغه نه به غټه غوښتنه صحیح د هغه نه غټه غوښتنه خو دلته د هسپتال ده د سکول ده د دې روډ ده نو هم داسې مسلې ډېرې دي خو لکه دا ډېرې اهم مسلې دي غټه غوښتنه څه ده نو خو چې دا د ګندګۍ د اوبو باسي بارته او نور د پاکو اوبو بندوبست وکړي دلته تاسو ته هسپتال او کیجوالټی بیخي نشته د بیمارۍ حالات ډېر لکه مشکلات چې بیماری نو هسپتال منګوري ته یا سیدو ته رسی نو
داغه بساهلی قبل نکاسی دا گندگی چې سور پرته ده کنه په لختو کې سونه کده صفای نظام بالکل نشته نشته گندگی ده دلته بل دیا راضی ټی ایم ای بریکوټ چر درغلی خو مون نه لګی نه درغلی سې شوړی را مې باندې لاولا خو ډیر مهرباني ستاسو د ټول ټیم چې تاسو رالی او زنګ د ستونزو د تپوس کول یا کوشش وکړو موږ ستاسو ډیر مشهور یو چې تاسو زنګ مسلې خو تقریبا چې پاکستان دی نو مسالستان دی څه خبره هم متل دی نو مسلې خو زنګ الحمدلله ډیر وي خو ډیرې مسلې زنګ په دې پی ټی آی په حکومت کې هم لگ ڈیر ہو لیکن بسی نے کچھ اوور آل ختم شو وہ لگ ڈیر کی دینو مسئلے حل را لو خو بیا ہم لگا مسئلے ڈیر دینو جنگ عوام مطمئن نہیں جنگ خو گٹی مسئلے دائی جیگا کہ جنگ دی بجلی گٹا مسئلہ دی ٹھون نزیاتا آج جائے میں خبر جنگ دی زینو خوش علاقے دی بو مسئلہ دی چیدی زینو کورون تا پیپون دا او دا ندی رسید لی سیا تو مشاران اما تا داوے چی دلتا کی اسپتال نشتا ایمرجنسی سسٹم نشتا نو کچری دلته کې په کور کې آپ مطلب کورونا آسی په لاره کې څوک پچا سي چلو شي او دې په مخه کینو چې د دې ځینې سیدو ته یا بریکوټ ایمرجنسی ته ځینو دا خو به ډیر زیات خراب نه تاسو دا خبره خو ډیره دې لپاره خو موږ بي اچ ار بي اچ او دی کوټې تر شي یا دې جې ډسپنسری را شي خو به هر حال لگا دا غو دا غرول مطابق هغه چې 55 کیلومتر کې دې موږ نور نه نشو کولای د حکومت رول دادی نو په دې پسې خو موږ پاغه سماجی طریقہ باندې د تنظیم په طرف نه د پارٹی په طرف نه ډیر زور لګولې دی نو لکه دا د حکومت رول دی هغه چې لکه دا نشي کېدی نو موږ خوای چې وکړی موږ خوای چې بهر مالک دې سهولت موجود وي دا بل دا د صفائی راته دلته کې وای چې لکه صفائی سیستم دلته نشته نو دلته کې بلدیا یا نور څه د اداره راغلی دا د شل دی چې لکه موږ خو ډیر ګیله من دا ښه خبره وکړه چې دا دغه دا ناظم چې دی د تحصیل ناظم دا د پی ټی آی دی موږ د پی ټی آی زو پریزنټیشن کوم د کوټې نو لکه موږ بار بار دا ځو او لکه دا زمونږ دا کم تاسو دا خبره وکړه د صفائی په باره کې نو لکه هغو لکه داسې خاص لپ موږ نه دی راکړی یو پیره راغلی وو دلته کې دوه درې ډېر هم نه صفا وکړو په لس پنځلس کسانو باندې او هغه یو ټرالی سا دغه کچرې ته استري نه وه بیا چې هغه تللی وی موږ په نیکس ویک کې راځو را دیرو سپور راغلی نه دي موږ بھرپور مذمت کوو دا چې لکه بهر حال هر څه چیز چې راشي لکه دا بلدیاتي نظام خو را دې لپاره دی چې کاغه د ناظم گورایوب نه دی کاغه د عزت رحمان دی کاغه چې نو زنګ د کلی ناظم ارشد علی یا دا بل دی دا چرخی دا مرګره نو دا ټول دي ټول ته وایو چې هر زنګ دا لاري کوشش دي دا ډیر خراب دي کم از کم د دې سفر ولر دی هغه غوښتنه وکړه مشر سم مسله ده تاسو یاره موږ د ستن مسله ده واړه دي دغه تا او لکه شارټونه دي ټول میټر خط ځانګي او څو کې لړکای نه موږ دنیا خلکو ته وي او غټ تکلیف ته راته دا په کم ځکه دا په دغه ولې خېلو کې او رارتا وشوی دا کنا رارتا وشوی نه په لار کې ولاړ دا لکه زون گاډي دینه اوړي او واړه دي او په دغه تکلیف ته راته چې دا لري کې لکه ډیر بخای گرانو کتون کو زنگ سره بل مشروم ولار دی دنا بم دا ته پوس کو مشر دار ته وای چی 2018 الیکشن را روان دی چی د دې علاقې کم چی دا تاسو تخکاری چی د دې کم ایم پی ای منتخب کړی شی هغه از ایم پی ای راشي نو دا غن تاسو غټه غختنه صدا زرا لاول خوبه سلام کو دی خپل کتون کو ته
او پس سلام ودا و چې دلته هر یو ام پی راشي خو هغه موږ له سادسي خاص کارونه یا ساده نه کوي ځکه چې وس د کم ام پی ګانه او دا چې دی نو که وګوره دو ایسه کار ونه کو موږ تا ول دا پی ټی آی په حکومت خو څه وایو نو خو لکه غټه مسله څه ده د دې زمین کم کار دی چې هغه کول غواړي دا د دلته کې هسپتال نشته دی دلته کې د جنکو های سکول نشته دی او دا لکانو های سکول نشته دی دلته مسلې ډېرې سیوا دي که تاسو دې علاقې ته وګورئ نو دا خو ټوله ګندګي دی دا هم صفا کول غواړي خو کمیټۍ والا هسې راشي وګرځي راوګرځي او نه د دې څه د صفایي څه بندوبست دی او نه نور څه کارونه کوي لکه دې څو څو پیرې ورته موږ ویناګالي کړې چې دلته موږ ته یو هسپتال جوړ کړی شي نو موږ به د بیرکوټ او د منګوریا د دې د دغه نه خلاص شو که نه دلته کې کم سه کم یو وړوکی شانتي هسپتال په کار دی جی کتونکو تاسو دا وخت وکته کوټه کلی پیرانو کلی محله غټه مسله دوی دا خبره کوي چې د ټول نه مخکې خو د ایجوکیشن چې سا واړه ډیپارټمنټ دا پرایمری سیستم شته خو های نور کالج نشته ایمرجنسی نشته نو های سکول هم نشته دې مشر خبرې وکړې نورو مشرانو هم تاسو کتونکو دا خبرې واورېدې نو د دوی د ایم پی ای نه غټې غوښتنې زما په خیال چې دا هسپتال ده د سپایې دا او د ایجوکیشن دا د نیکسټ پروګرام د پارا زم تاسو ورور تاسو قربا شاب خان تاسو نه اجازه غواړي د لوی الله پامه.